د مومندو په هدام بارسیمه کې د امنیتي ځواکونو او د سیمې د مشرانو په جرګه کې د امن او امان لپاره د ځانګړو اقداماتو او ستونزو د حل په اړه خبرې اترې شوې دي. تحصیل غلام خان په دې وګړ سیمه کې لم ټول لپاره د کمپاین لاندې سکولونو کې د ماشومانو داخلولو په اړه جرګه کې د مقامي یونټ کمانډر او د سیمې د مشرانو ترمنځ مشورې شوې. په ورځو کې د سکیورټي فورسز لخوا د شجرکارۍ مهم په مختلفو سیمو کې په دریو ورځو کې 11,500 بوټي نال کړل شوي دي. جنوبي وزیرستان سرواکه کې مقامي یونټ کمانډر او د سیمې د مشرانو ترمنځ لورو جماعتي وروسته سولې او د یووالي په ټینګښت کې د سیمې د مشرانو په رول خبرې اترې شوې. د تحصیل د تخیل په بویا سیمه کې د مقامي یونټ کمانډر محمد خیل او دیګان خیل قومي مشرانو سره جرګه کې د تعلیم د پرمختګ او د پرمختیايي پروژو پوره کولو لپاره موثرو تجویزونو اتفاق شوی دی. د ډي آی خان په زرکاني سیمه کې د سکیورټي فورسز لخوا په مستحقینو کې د رمضان راشن پیکیجونه ویشل شوي. په پاړه چنار کې د ځوانانو ترمنځ د تفریحي فعالیتونو د ودې لپاره د اروازه کلي د لوبډلو ترمنځ د کرکټ دوستانه سیالۍ ترسره شوي.